السلام علیکم ټول. امید لرم چې ټول به ښه یې. یو ځل بیا MDCAT Helper ستاسو په خدمت کې حاضر دی او تاسو ته زه نن یو داسې هستې باره کې خبره کوم. بایولوژي کې خبره به کوو، صحیح ده. یو داسې هستې باره کې خبره کوم چې د هغې د محبت باره کې خبرې کول خو دلته ناممکنه دي، خو د هغې باره کې په قرآن کې هم ډېر زیات خبرې راغلي دي. قرآني خبرې خو علما کرامو دي. یو آیات بلته کې دا ویل چې الله پاک په قرآن کې سورة لقمان کې فرمایي چې ووصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن، صحیح ده. او د دې خبرې د دې آیات معنا او دا علما کرامو خبرې خو مفهوم یې داسې دی چې مور د کمزورۍ باندې هڅه برداشت او تاسو په خېټه باندې ساتلي. هغه هستي ستاسو دا نوم په خپل عنوان دی واورېدو چې هغه دی مور، صحیح ده، مدر. نو دلته کې ما دا د ټاپک لیکلی چې سیکریفایس اف ا مدر، صحیح ده. پلار هم والدین دخل ته ذکر راغلی ده، خو لکه دا مور پکې سپیسیفیکلي هم دې نه پس ټارګټ شوي دي امه، صحیح ده. نو وایي فادر او مدر خو قانوني دا بالکل ایکول دي، خو که ته فزیکلي او بایولوژیکلي سیکریفایس وګورې هغه ګورې د مور ډېر زیات دی. نو بایولوژیکلي وایو چې دا څنګه سیکریفایس دي چې دا د مور په خټه کې ګورو 9 میاشتې به د ماشوم وي. د وړوکي سل نه والې چې موږ ته ښکاري نه د 9 منت پورې په وړوکي کې دننه هم دا ستا خدمت بار خو لا بیا ډېره غټه خبره ده او هغه موږ ته ښکاري نو خو دننه هم ستا څه خدمت دی کړی دی، نو هغه نن وایو. نو کله چې موږ د سیکریفایس اف ا مدر والا لفظ ذهن ته راشي نو موږ ذهن ته دا راځي چې دا د مور د محبت باره کې خبرې او هر چا ته پته راغله دې زموږ پرورش په ښې طریقې سره کړی دی، هغه هر چا ته پته راغله او د دې زموږ لپاره بېشمار خدمات دي. دا اوس دلته کې زما مین مقصد دا دی چې زه تاسو دا پروف کړم چې دا مور داسې خصوصي چې دی په وړوکي د سل نه والې د 9 منت پورې خپل بلډ یعنې خپل وینه، خپل نیوټرین یعنې خپل اعضا او خپل انرژي او د خپل د جسم ټول وسایل دا زموږ د هغه سیلز لپاره او زموږ د بوډ د ګروپ لپاره وقف کړي. څنګه دي لومبې د ټول لومبنې په دې تاسو پلیسنټا ډسکس کوم او دویمه دا پلیسنټا یو ټمپرري آرګن دی چې دا د ماشوم او د مور ترمنځ بس یو پیپ یو ټیوب شای جوړ شوي، په دې باندې ماشوم ته اکسیجن میلاویږي او خوراک میلاویږي او ګند ته نه مور طرف ته راځي او بیا بار وڅکېږي، صحیح ده. خو بل دلته کې مین مقصد دا دی چې ما لیکلي دا یو نیچرل فلټر والا کار کوي. تر څو پورې یو ساینټسټ هم د دې په شان فلټر معلوم نه کړو، لکه اوس په کور کې د اوبو فلټر لګېدلي هغه اوبه صفا کوي که نه، نو د هغې په تاسو باندې څومره احسان دی. او دا یو نیچرل فلټر دی چې ته د ماشوم او ماشوموالي کې کله ته جوړېدې نو تا هغه وخت ته مور ډیپینډ کړې، ته د بیماریانو ځان سره بچ کړې، تا ته به بیکټریا وغیره راتله نو تا ته داسې ایمیونولاجیکل هر څه درلېږلي وي، داسې انټي باډي درغلي چې به بیکټریا رسېدلي ده نو د وخت نه ته بچاو کړې. بار خو لا بېله خبره ده چې ته بار دنیا کې او تا ډیپینډ کوي، د هغه وخت نه ته مور ډیپینډ کړې او هغه فلټر والا کار یې ته کړې، تا نه ټول هر څه فلټر کولو او صفایي درته کوله د پلیسنټا په ذریعه باندې. دویم نمبر سیکریفایس اف بون، د اډوکو قرباني مور ډېره زیاته ورکړې ده، صحیح ده. او هغه دلته کې وایو هغه څنګه په دې اډوکو کې ډېر زیات تر کیلشیم او ماشوم چې جوړېږي ورته د کیلشیم ډېر ضرورت او یا خو دا به د کولمو نه راځي یا د اډوکو نه. نو دلته کې ظلم ډېر ماشوم چې د مور په خېټه وي هغه ته څومره کیلشیم باره کې څومره کیلشیم پکار دی د هغې باره کې اول خبره کوم. بیا مور چې کله پی ورکوي هغه وخت هم د کیلشیم ضرورت دي، دواړو باره کې به خبره کوو. نو یو نارمل فولي ډیولپ چې کوم فیوټس یو ماشوم وي په هغه کې د مور نه د فیوټس د بچي ته چې دی نو 30 ګرام کیلشیم به دی کې 30 ګرام، د مور نه 30 ګرام کیلشیم تاسو درکوي یا تا ته څوک یو وړوکی مات کړو تا ته رضا د دې ګولې د اډوکو څوک مات کړو تا ته یې 30 ګرام کیلشیم د مور د اډوکو نه او د مور د کولمو نه اضافه شوی تا ته راغلی دی. د هغې نه پس په دې کې فاسفورس هم دی 20 ګرام فاسفورس دی پکې وایي، صحیح ده. او بل د فیټل کیلشیم ریکوایرمنټ نه دی نه علاوه میګنیشیم 0.8 ګرام میګنیشیم تا ته راغلی دی، صحیح ده که نه. او دا څنګه راجمع شوی دی دا ټول نو وایي تا ته به هر ورځ د مور د اډوکو د مور د کولمو نه د 3 میاشتو نه پس، صحیح ده چې دا هم په دلته مینشن کوم د 300 نه والې 350 ملي ګرام پورې هر تا ته کیلشیم میلاوي، هر ورځ تاسو دومره کیلشیم درکوي مور په تا دومره احسان دی. او بیا مو چې کله کور ته ماښام یې څوک سره وړي نو وایي عادتونه نمبې یې سړو ته ورکړي دي کار بار کړی دی. نو اصل کې پکار دا ده چې عادتونه نمبې چا ته ورکوي چې عادتونه نمبې مور ته ورکوي چې د دې نه بس دا نوره خبره وروسته پاتې دي، صحیح ده. اوس د دویم پوینټ باندې خبره کوم چې لکټیشن پی ورکېدو ته وایي. مور چې کله ماشوم ته پی ورکوي نو د ماشوم ته لومړني شپږو میاشتو پورې پکار دی چې دا څه چلو کې 200 ګرام کیلشیم هر ورځ د ماشوم ته ورکړي،
صحیح ده. د مور او دا په دې پیل کې د مور په دې پیل کې ماشوم ته ځي نو ګرام صحیح ده. دا په دې لکټیشن کې نو دا دوه خبرې خو د ما چې اوس کوم کې دا د هغه موريانو لپاره دي چې کوم خوراک ټیک ته وایي کې دا کېلشیم ورته جوړیږي چې په چا کې دا نه جوړیږي. دا اوس زموږ د پښتنې خپلې دغه مواد چې کوم زنانه دي نو دې خوراک ټیک نه دی او نه زموږ لکه دا سړي وغیره په دومره خیال ساتي. نو دې بیا څه چل کوي د دې د اړوکې ډېر زیات کمزوري شي. دې چې بیا کله مینوپاز سټیج ته لاړ شي مطلب د 50 سال نه بلې شي بیا به ځینې کېږي مخکې سټیج څنګه مینوپاز نه په ډېر زیات کمزوري شي. موږ اکثر سړی مذاق وغیره کوي کنه چې وګوره نیا یا مور به څومره دغه شوې ده یا ماشومان اکثر وایي دا څومره کیوټ شوې ده غوړه شوې ده. غوړه شوې دا دې لپاره ده چې ستا ته پیدا کول نو د هغې ستا په قربانۍ کې دا چې دی نو دغه شوې ده غوړه شوې ده او دغه شي سپکه شوې وي بون ډنسټي یې ډېره کمه شوې. نو اډاپټیشن څنګه چې کوم موریانو خوراک ټیک نه نو هغې بیا د خپل اډوکې رژېږي او کیلشیم ماشوم ته ملاوېږي یا د انټسټاین نه ابزارب کېږي د کولمو او تا ته ملاوي. بل زه به تاسو ته کولوستروم کله چې ماشوم پیدا شي لومړني 2-3 ورځو کې چې کومې پې مور ماشوم ته ورکوي هغې ته موږ کولوستروم وایو. وایي دا پروټین وي چې په دې کې پروټین ډېر زیات وي او بل په دې کې وایي دا فیټ لیول نه دا فیټ چې کوم زړه والو مړونه بندېږي د دغه لیول پکې وایي ډېر زیات کمي د شوګر لیول هم ډېر زیات کمي. صحیح الله پاک پروټین بور دا اصل کې ډېر مقدار کې دا پروټین پکار دی چې دې ته ګروث پروټین رچ دی فیټ پکې کم دی شوګر لیول هم کم دی. دې د وجې نه د دې د درو خبرو د وجې نه دې ته موږ لیکوډ ګولډ وایو سرو زرو اوبه ها هغه چاته وایي کولوستروم. دا په څه کې هیلپ کوي امیونټي هغه څنګه په دې کې الله پاک یو قسم ته سیلز پیدا کړي چې موږ لیوکوسایټس دا ارمي او چې کوم نیوي ایرفورس د بوډي دا د مور نه ځي چېرته بچي ته د دې لپاره چې په داسې بیماریانې رانشي. صحیح ده. نو دا ټول خبرې په چا کې د کولوستروم. بل په دې امیون فیکټرز وي په دې کې یو پای کې یو آی ډي راځي انټي باډي اے امیونوګلوبولین اے دا تر وایرس بیکټیریا سره بیماریانو یې ساتي. بل په دې کې لاکټوفیرن دی. بل په دې کې اپیډرمل گروث فیکټرز دي چې پتا کې دا سیل چې دا ډېر زیات ډېری. بل په دې کې وي وایټامین ایم دا امیون فیکټر دی. صحیح ده. بل په دې کې میګنیشیم هم تاسو ته مور نه ملاویږي تاسو کوپر هم ملاویږي تاسو زنک هم ملاویږي. صحیح ده. بل په دې کې ستا په بوډي کې چې کوم پوزلای ډومبنې چې کوم جوړ شي بیبي دغه وشو برت شو ماشوم پیدا شو د ده په خټه کې ډومبني چې کوم ویسټ پراډکټ جوړ شوي پوزلای جوړ شوي ډېر زیات خطرناک دی. ته موږ میکونیم وایو هغه د چا د وجې نه لرې کېږي د کولوستروم د وجه. مور ستا د صفایي لپاره د وخت نه دا دومره څه کړي دي بار خو چې بیا پیدا شي نو بیا هغه نورو صفایي وغیره خو بیا لویه خبره. صحیح ده. دا بایولوجیکلي دا دومره کړو. بل اوکسیټوسین کله چې دا ماشوم پیدا کېږي که نه نو وایي دا مور دومره پین محسوسوي هغه د دې هارمون پورې خبره کومه چې دا فیمیل دا ډېر سټرانګېسټ بون دی چې دا په پلک او په دې باندې ډېر په ګرانه ماتېږي. دا 48 پیرې مات چې وایي دومره پین یو مدر فیل کوي کله چې دا بیبي ګروث کېږي او هغه د دې هارمون د وجې نه چې دا زموږ دماغ ته ریلیز کېږي یوټراین کنټرکشن او ریلیکسیشن کوي. بل دا مینه چې د مور کې د پلار په نسبت لږه ډېره ده د بچي دپاره هغه ځکه چې الله پاک په دې مور کې د اوکسیټوسین هارمون پیدا کړی دی او په پلار کې ډېر په کم دی کې ای کې شته چې موږ لف هارمون وایو. صحیح ده. یا کړل کیمیکل دې ته وایو او دا ځکه چې دا د مور او د ماشوم چې کوم بایندنګ دی کومه مینه ده هغه د دې هارمون د وجې نه راغلی دی او د دې نه ته بل رول هم وایي چې دا د ماشوم په پیداوالي کې هم ډېر زیات رول دی پلی کړی. صحیح ده. بل په پیر اخیستو کې د ماشوم لپاره هم په دې کې رول پلی کوي. صحیح ده. دا لف هارمون دی او په لکټیشن کې هم هیلپ کوي په پی ورکولو کې هم دا ټول نه کوي. نو اوس پسې دا ووایم چې زما مین مقصد دا نه چې د پلار څه رول نشته د پلار هم ډېر حیثیت دی خو ما تاسو وویل چې فزیکلي وګورئ او بایولوجیکلي وګورئ نو ګورئ مور ډېره زیاته خلک کوي نور قانوني دواړه جاري کړي. صحیح ده. نو د مور به ډېر زیات خیال ساتو په نسبت لکه په نسبت د پلار نه دواړه ایکول خو موږ به یو اسلامي ټیچر وو هغه نه موږ اکثر تپوس وکړو چې سر ایټ ا ټایم مور او پلار اواز وکړي چاته به ورځو نو دغه به وي دا تاسو بایولوجي سر نه تپوس وکړئ. نو بایولوجیکلي ما چې را دومره هر څه وکتله نو واقعي خبره دا ده چې وهنن او ما تاسو همدې چې کوم آیات کې دا وهن والا لفظ وي چې کمزوري پې کمزوري او په کمزورۍ باندې کمزوري دا کو تاسو په خټه باندې وساتلې خبره بالکل ثابته شوې ده. دغسې ویډیوز لپاره زموږ یوټیوب چینل MDCAT Helper تاسو فالو کړئ. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.